نظر بسوي نظریه بسوي نظر بسوي نظریه بسوي چرته چډن خړوي مهیلاندوي هغه د امن پرختی یادېږي هغه د امن پرختی یادېږي د چا چلا سمون پوینو سروي یو غزل دی چی دومره به حساب ظلم جبر دی دومره به حساب ظلم جبر دی مور گو تختلې جام د صبر دی واک چې د تیرو د خالقانو دی واک چې د تیرو د خالقانو دی ژوند په دې جنت وطن کې زهر دی نوی ملک پالنه قاموجنه ده نوی ملک پالنه قاموجنه ده خب یو پار کفن تابوت او قبر دی وجنی مسلمان نوم د جهاد اخلي وجنی مسلمان نوم د جهاد اخلي دا د یویشتمې پیړۍ قهر دی مونږ به د راتلونکي نسل هیڅ نه یو مونږ به د راتلونکي نسل هیڅ نه یو چا په جاهلانو کړی فخر دی څومره بلحق لک یو لیونی نه شو څومره بلحق لک یو لیونی نه شو څومره بلحا ظلم بلحا جبر دی ښکلي تل خرڅیږي مونږ ښکلي وو ښکلي تل خرڅیږي مونږ ښکلي وو خرڅ شو یو په یو بازار د مصر دی دا د جنگ بلا په مذمت نه ځي دا د جنگ بلا په مذمت نه ځي وایي پښتانه چې یک لک تبر دی څوک چې طالب جانه بشر پاله دی څوک چې طالب جانه بشر پاله دی کشر دی وي خیر دی ماته مشر دی ډېر مننه